Hablar de o tarifício mate. جامعه جمعه ته نول لاسو شپږم کال کې دا جوړ شوی دی. روضه شریف کوم دی کاشي کاری دی. هر دروازه یې ځان له نوم لري او یې یو مسلمان عسکر مونځ. سلامونه او نیک هیلې دوستانو، خدای دې کې روغ جوړ اوسئ. دا نن راغلی یم د پاریس غټ جامع جومات ته، یا مسجد الباریس الکبیر، ګراند ماسک د باغي. اوس به ځو دننه ګورو. دا یو ډېر تاریخي جومات دی. 1928 کال کې دا جوړ شوی دی، لومړۍ نړیوال جنګ نه وروسته. دا نو د پاریس هغه غټ جومات دی چې بیا دا دې ته دا ځکه تاریخ ډېر مهم دی چې دلته کله دویم نړیوال جنګ کې یهودان تښتېدل د خپله د فرانسوي پولیسو له خوا نه، او د نازیانو نه تښتېدل، نازی جرمنی عسکرو نه تښتېدل. بیا دغه جومات کې لاندې زیرزمینیانې لري، بیا دغه زیرزمینیانو په استفاده سره مسلمانانو دې ته ځای ورکړو چې ځینې وتښتي، ځینې ته یې حتی جعلي د مسلمانانو هغه څه یې جوړ کړو، کارتونه یې جوړ کړل چې دوی وشي کولی څه شي، یعنی د مرګ نه وژغورل شي. دا هم د جومات دغه شاته برخه ده. هلته یو نه پوهېږم زیارت غونده دی که څه شی دی، دغه ځای زیارت غونده څه شی دی. دغه هلته یې کوم ځای دی، بستان الفردوس، هلته یې لوحه ده. دا نو لکه هغه روضه شریف غوندې کاشي کاری دی، او دغه هلته آیتونه د قرآن کریم لیکل شوي دي. دغه ته څه وګورئ، دا دیوالونو کې ډېر ښایسته، او دا هم دا یې کڼکۍ، ښایسته کڼکۍ دی. خلک بیا د دې جومات لیدنې لپاره هم راځي. نو هغه یې د خپله د جماعت ځای دی، د مانځه ځای دی، او بیا خلک لیدلو لپاره هم راځي. او بره یې داسې یو سایبان غوندې ورته جوړ کړی چې د نور مخه ونیسي، او بره ځای نه لرګو نه جوړ شوي دي. ښایسته دی، ډېر ښایسته دی. او دا قشن دی، دا یې خپل هغه مینځ دی، دا د جومات مینځ دی. دا فواره ده، فواره ده چې دلته فواره هېڅ چالانه نه ده نو. او دا یې هغه عمومي دروازه ده. دغه یو له دروازو نه دی، د لرګو نه دروازه جوړه شوې، ډېر ښایسته. دا وګوره، دا یې هغه لاستی دی، ښه غټه، دا قشن دی، اوچت. دا او دا یو له هغه دروازو نه دی، هر دروازه یې ځان له نوم لري. داسې چې وګورئ، باب الروده لیکن پورت الروده دی، او همچنان دا دی. وګورئ خلک څه لپاره راځي، لیدلو لپاره هم راځي، هم تورستي ځای دی. او دا بره لوحې لیکلي دي چې دې ځای کې دا دی اودس ځای، او د ښځو د جماعت ځای، جومات. کوترې دي، نورې مرغۍ نه دي، کوترې دي. او ما انټرنیټ کې لوستي وو چې دلته کوم کتابتون هم لري، امام غزالي کتابتون په نوم دادی. دا کوترې دي، دا کوترې دلته. دیخوا چې لاړ شي، دیخوا د مونځ ځای دی، د مانځه ځای دی. او دا یې بلا اویلی ده، دې خواته یې هغه محبته ده. دی د دې ځای کې فواره وه، د اوبو فواره غوندې ښکاري، او په څنګ کې دې خواته دا ونې دي، ښایسته ښایسته.
دا بلا فوارة ده، دا قشنطي او دي خوات هم خبال دي جمعه دا دروازه او دا قشنطي باره دا ساختمان دي دير خيسته معماری و نقاشی د الجزایر والا د زما بخیر امیر عبدالقادر سالون ده مدن تقریبا یو نندرتون و دلی ورکوتی زما بخیر چهان اول نړیوال جنگ یا دوین نړیوال جنگ سر ارتباط لری لبخیغ د اون سلده مسلمان سغل فخان خواهید یا مسلمان اسکر موند بزکه لومړی خط کې دا د مسلمانانو د قبرستان عکس دی د جومات هغه پخوانی نقاشي او هغه سیستم دی دا ممکن دا زما په خیال چې کور غوندې ښکاري بېخو ته به کور وینو دا هم د دې جومات د جوړولو پروسه ده چې دلته یې تا دی ګوري دا خلک کار کوي دیوالونو باندې ګچکاري دی لکه چې دا هم نجاري دا لاندې لګیا دی نجاري کوي او دا هم د مانځه وختونه دي د عصر مونځ څلور پنځلس او دا هم د خپله د جومات دغه لومړنی وختونه چې جوړېدل دا دی جومات د جوړېدلو چارې دا نو دغه حالت کې چې تقریبا تکمیلېدو ته نږدې وو دا د جومات هغه مخه ده دا د بهر نه د سړک نه جومات هغه عمومي دروازه ده چې خلک ننوځي شاته مې ګوري او په څنګ کې دا خپله منار دی وګوره منار وګوره څونه اوچت دی واغه سره پورې جومات ده دقشانتی